سلامونه او نه کې هله ګرانو زکاون کو خراق لست نن مونږ د ووم ټولګي لومړی لپاره چې د حمد او یا حمد خدای جل جلاله او د ستاینې په حق لده لوونو درنو زکاون کو د ووم ټولګي لومړی لپاره زمونږ د خدای جل جلاله او د ستاینې په حق لده نو راځي چې مخکې د دې چې اصلي لوست لاړ شو د دیل وست یا دنننی لوست د موخه په حق لا وغه کیګو لومړی حمد ستوي او مو ولې د خدای تعالی ستای نه کو لومړی موخه زمنګ د دې په حق لا د چې د حمد د معنا او د چې منګ او تاسې د خدای جل جل له وستای نه کو د دې په حق لا پوي شو دویم زمکه اسمان او کائنات د چا پیدایښت دی او درېموخه د نوې لوغتونو معنا ده خه راځي خپل واسطه ور شو چې لمړی لوز زمونک کلچ تاسو دلته وینئ لمړی لوز د خدای جل جلاله هو ستاینه ده بسم الله الرحمن الرحیم هر نیک کار د خدای جل جلاله هو په پاک نومه پیلېږي هر کار چې د خدای جل جلاله په پا نامه پایل شي پای نیک مرغوي له خدای جل جلاله سره د مینه په پیدا کېدو د مسلمان په زړه کې د توحید روحیه رامنځته او پیوړی کیږي مونږ د خدای جل جلاله بندگان یو په هر کار کې له خدای جل جلاله سره مرسته وغوړو دعا د عبادت ماقزدي باید له هر عبادت ورسته خدای جل جلاله هوته دعا وکړو او له هغه جل جلاله هو څخه خیر او برکت وغوړو خ راځي چې ووس د دې متن د ترجمې په اکلو وغوږیږي ګرانو زده کوونکو زه اوس ماته تاسو ته لوړنم او ترجمه کومي به د ریښتین ترجمه میکنم دوسته عزیز خوب په دقت ګوش کنئ هر نیک کار د خدای جله جلالهو په پاک نامه پیليږي هر کار نیک به نومه خداونډ جل جلالهو پیليږي اغاز mesawad هر کار چې د خدای جله جلالهو پنامه فایل شي هر کاري کې کې دو خدای جل جلاله په نامه بنامه خداون جل جلاله فایل شي آغاز شواد پای نیک مرقوي اخرش پای اخري اخرش نیک مرقوي نیک بخت او خوش ميباشه له خدای جل جلاله سره د مينه په پا پیدا کېدو د مسلمان په زړه کې د توحید روحیه، رامنځته او پیوړکیږي. له خدای جل جلاله سره دمنې با محبت به خداون جل جلاله پیدا کېدو د مسلمانان د مسلمان په زړه کې د توحید روحیه رامنځته او پیوړکیږي. ییکه ما نومه خداون جل جلاله او محبت به خداون جل جلاله و داشته وښیم در دل مسلمانانو محبت و روحیه توحید به میان می آیا او پیاوړی کیگی و قدرتمند میشه موږ ده خدای جل جلاله بندگان یو ما بنده های خداوند جل جلاله هستیم په هر کار کی در هر کار له خدای جل جلاله څخه مرسته غواړو از خداوند جل جلاله مرسته غواړو کمک میخواهیم دعا د عبادت مغزه دی دعا مغز و هسته عبادت هست باید له هر عبادت وروسته باید بعد از هر عبادت د وروسته خدای جل جلاله تا دعا وکړو و خداوند جل جلاله دعا کنیم او له هغه جل جلاله خیر او برکت وګوارو وا از خداون جل جلاله خیر و برکات بخواهیم خا درنو زکه اون کور از شی د متن په ترجمه باندې پوی شو دوستا مېرې متن د ترجمه میکونیم خوب په دقت ګوش کنین مونګ ټول لوی خدای جل جلاله پیدا کری یو همې ما شما را خداون جل جلاله پیدا کرده است خدای جل جلاله د طول و مخلوقاتو و پالون کوي دی خدا خداون جل جلاله پرورش دهنده تمام مخلوقات است خدای جل جلاله طول و مخلوقاتو و تا روزی رسوی خداوند جل جلاله به تمام مخلوقات روزی میرساند. روزي روزی می دهد که حغوی په زمکه په زمکه کیوی تر زمکه لاند دیوی په هوا کیوی کپه سندونو کیوی او کپه سمندرونو کیوی اگر یی مخلوقات خداوند په زمکه کیوی در روی زمین بشت تر زمکه لاند دیوی در پایان یا در زیر زمین بشت په هوا کیوی در هوا بشت کپه سندونو کیوی اگر در دریاها بشت او کپ سمندرونو کې وي و یا هم در بهرها باشند طول مخلوقات د خدای جل جلاله ستاینه کوي تمام مخلوقات ستایش سنا و صفت خداوند جل جلاله را می او پر نعمتونو شکرو نباسی و به نعمتهای خداوند جل جلاله شکر میکشد. مونگ هر نیک کار د خدای جل جلاله په پا پاک نامه پیلوو ما تمام کارهای نیک را به نام پروردگار یا خداوند جل جلاله پیلوو آغاز میکنیم تر خوړلو د مخه قبل از غذا خوردن بسم الله الرحمن الرحیم وایو بسم الله الرحمن الرحیم میگویم هز کار د خدای جل جلاله له ارادي پرته نكيږي هيج کار بدون پرته بدون اراده خداون جل جلاله نكيږي نميشود د کار لپایل سره مخ کې قبل از پایل آغاز کار ان شاء الله ک خدای و غوړي ویل ویل خدي گفتن انشاءالله که به معنای که خدای و اگر خداوند بخواهد ای بسیار خوب هست ده خدای جل جلاله عبادت ده انسان مکلفیت دهی عبادت خداوند جل جلاله مکلفیت انسان هست به عبادت ده روح او بدن آرامیگی با عبادت روح و بدن انسان ها آرامیگی آرام می شود آسوده می شود لعبادت سخورسته بعد از عبادت دعا کو ما شما دعا می کنیم په دعا کې خپل ټول ارتیاو له خدای جل جلاله غواړو در دعا تمام ارتیاوی ضرورت های خود را از خداوند جل جلاله می حالا میریم به با... لغت هایی که برای شما سخت معلوم میشه خب میریم به ترجمه لغت ها بعضی لغت ها رو ما بیرون نویس کردیم دوستا میریم ترجمه میکنیم لمره یا اول لغت اول پیل پیل سشتوایی پیل به معنای آغاز به زبان دری برش میگن آغاز دوهم دوم پیاوری پیاوری به معنای قوی یا قدرتمند قوی دریم و سوم ماغزه. ماغزه به معنای مغز مغز و یا میتونیم که به هسته هم بگوییم هسته پالون کای پالون کی به معنای پرورش دهنده پالون یعنی پرورش دهنده سندونا سندونا دریا ها که سندونا جمع هست که سند به معنای دریا و سندونا هم دریاها ها شپگم ششم مرسته مرسته به معنای کمک او وام وغوارو یعنی بخوا هم وګورو یانه بخوا هم دا غرانو زکاون کوزمون نننایل واست طبيع تر بیا مو ټول خدای جل جل له وسپارو خدای پهمان